رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن رحمن يا رحمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون الآية. دوستانو غواړم نن د ملحدینو یا د غیر مسلمانانو یو غلط فهمي ته ځواب ورکړم چې ګواکې په قرآن کې علمي اشتباه ده او هغه دا ده چې خدای جل جلاله په یو ځای کې وایي چې موږ د دوی په زړونو باندې مهر لګولی ده دې له خطره دوی اسلام نه قبلوي حال داسې د فکر جای دماغ ده نه زړه په زړه خو فکر نه کیږي او یا هم وایي چې مشابه د دې ته نور ایتونه دي چې راوړي او وایي چې زړه د فکر جای نه ده. نو زه غواړم د دې غلط فهمي ته ځواب ورکړم. اول د قرآن په بقره سوره آیه شماره اووم کې وایي ختم الله علی قلوبهم وعلی سمعهم وعلی ابصارهم غشاوه ولهم عذاب عظیم. دلته وخت چې وایي ختم الله علی قلوبهم دا قلب په عربي کې دوه معناوې لري، یو په معنا د هوښیاري ذکاوت فهم او بل په معنا د زړه ده. نو دلته دا وایي چې موږ د دوی په هوښیاري په ذکاوت باندې مهر لګولی ده. دلته دا فزیکي زړه یا قلب چې ده دې نه مراد دا نه ده. اوس که په قرآن په ژباړه کې دا یې زړه ترجمه کړی وي دا په دې معنا چې د قرآن په ترجمه کې څه ده اشتباه ده او دا د ادبي لحاظه هم وخت چې لیکوال وخت چې هغه ژباړونکی ترجمه کوي نو هغه حق لري چې یو لغت ځان ته انتخاب کړي که نه. نو مثال په ډول پښتو کې هم موږ داسې لغاتونه لرو چې دوه معناوې لري که نه. مثلا تور هم په معنا د رنګ داسې تور ده او هم په معنا د اتهام ده، وایي تا په ما تور ولګوه هغه وکړه چې دا باید بیا مختلف ځایو کې جدا معنا ورکوي او بیا پوهېدل کېږي. نو دلته د دې معنا چې موږ د دوی په هوښیاري په ذکاوت باندې چې ده تور ولګوو. نو دوی به وایي چې ښه سمه ده وخت چې دا خبره ده سمه ده. نو بیا ولې د قرآن په حج سوره کې چې سوره شماره 22 ده آیت شماره 4 ده بیا هلته ویل سوي دي چې افلم یسیروا فی الارض فتکون لهم قلوب یعلمون بها او آذان یسمعون بها فانها لا تعمى الابصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. نو بیا وایي چې د حج په سوره کې سوره شماره 22 آیت شماره 4 وایي افلم یسیروا فی الارض فتکون لهم قلوب یعقلون بها او آذان یسمعون بها فانها لا تعمى الابصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. نو بیا دلته وایي چې وخت چې د دې په ترجمې ته راسو وایي چې دوی په زړونو باید فکر وکړي هغه وکړي او بیا وایي چې دلته یې مشخص کړی ده چې دلته یې ویلي دي دلته یې بیا د مشخص په ډول ویلی ده چې القلوب التي في الصدور. نو وایي دا ده دلته یې خو مشخص کړی ده چې زړونه چې په سینې کې دي. نو دلته که هلته ووایي چې صحیح ده چې قلب په معنا د دوه معنا دي چې هوښیاري او زړه. نو دلته یې خو ویلي ده چې القلوب التي في الصدور دلته یې خو مشخص او دلته یې بیا یادوري وکړه چې دا ده په زړونو باندې یعقلون ریزن وکړئ فکر وکړئ. نو دې ته باید دومره جواب چی ده. دلته که د دې بیا هم دا صحیح ترجمې ته مو فکر ونیسو چې وایي
القلوب التي في الصدور که یو معنی کو وایي چې زړونه چې په سینې کې دي، او بله ترجمه ګورئ ما ویل چې قلب په معنا د هوښیاري، ذکاوت، فهم، او بله معنی چې ده زړه. او صدر ته دلته راسو وګورو. صدر په عربي کې دوه معناوې لري، یو په معنا د مرکز او بل په معنا د سینه ده. نو دلته وایي چې تاسو هغه ذکاوت چې د تاسو په مرکز کې ده، دلته بیا هم څه که مشخصه که چې هغه څه چې تاسو ذکاوت چې ده تاسو په مرکز کې ده، تاسو باید تاسو په هغه باندې فکر نه کوئ. نو دلته وایي چې د دوی سترګې نه دي چې ړانده دي، بلکې د دوی هوښیاري، ذکاوت، فهم چې په مرکز کې ده سره. دلته ګوره په واضح ډول یې وویله چې د دوی سترګې ړانده نه دي، صحیح ده، بلکې د دوی هغه فکر، ذکاوت چې لري هغه یې چې دي ړانده دي، کوم چې په مرکز کې ده سره. نو دلته هم بیا چې سو مشخص سو. نو خدای دې وکړي چې دغه غلط فهمي د دوی حل سوي. د خدای په امان، ښې چارې